عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمائی کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بارک فرمائی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال الصیام والقرآن یشفعان للعبد دا روجہ او دا قرآن کریم دا شفاعت بکی دا پارا دا بندہ روجہ بزم شفاعت کی او قرآن کریم شفاعت کی دا بندہ دا پارا یوم القیامت دا قیامت پر بدا شفاعت نکی یقول الصیام روجہ بوئی روجہ بخبری گئی گورا دا قیامت پر دا موتا چکم روجہ نیولی دا بخبری گئی یقول الصیام اخبر شکل کی براغلی او دا اللہ جل جلالہ پا عدالت کی بپیششیوی اور رب ذوالجلال تب فرمائی یقول الصیام محبوب علیہ السلام دا علم نا قربان شاہ دا با کلکی دا قیامت ورد بلا راضی او دا بیان با روجہ گئی او دا بیان با قرآن شریف گئی دا شفاعت دا الفاظ بادا گئی اورا امام الانبیاء خاتم النبیین رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم دا علم غیب نا قربان شاہ چکم دا رب ذوالجلال آتوہی ورکڑی دی چی اس دے وہ فرمائل دا آغی سوار نسلیم سوکال مخ کی تقریبا دا حدیث مبارک بیان شوی دی دا صحابہ کرامو پا مجلس کی کہ اللہ پاک پا یعنی دا بندہ با دا قیامت پر دا روجہ اور قرآن شریف شفاعت کی یقول الصیام اے بیس روجہ بوئی روجہ خدا خبر نہ کری نہ کنا کنا بے کئی قیامت پر بے کئی کنا او خبر مکتکل ملو شو زرگونو کالا مخ کی سونو کالا مخ کی چا ملو کو چارا کدا خبر دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے حدیثونو تو سوچ کے ویچے دیکھ ایک سمر الوی علم اللہ پاک زمو استاخو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ورکڑی دا کان او دا یکون علم ورکڑی دا ماضی زمانی او دا مزارے او چکم مزارے کی منگ حال او استقبال و توایو دا دے طول علم اللہ تبارک و تعالی چالا ورکڑی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدی سال لپسونو احادیث مبارکہ راغلی پدی موضوع بات حکور بھی روجہ فرمائی اے ربی اے زما ربا روجہ بسوئی اے ربی اے زما ربا منعته الطعام والشهوات بالنهار ما دی منع کړو د کم بنده چې شفاعت کوي کم زنانا نارینا روجی نیولې دي نو دا هغه بنده دا هغه مسلمان د پاره با الله پاک په در کې داسې فرمایي چې منعته ما منع کړو دی روجہ به وای ما دی منع کړو الطعام د خوراک نه منع کړو او شهوات بالنهار او د خواهشات نه دروازه منع کړو روزه د خپل خواهشات پوره کولی شو نه خوراک څخه کولی شو فشفعنی فیه نو شفاعت قبول کا زما د په حق زما شفاعت د لپاره قبول ويقول القرآن اے قرآن کریم به فرمای قرآن شریف بد الله پاک عدالت تخیسته شکل کې راش تاسو زویم دا داسې مګړې دا قرآن شریف چې بدا په دوه غتو کې بل قرآن شریف او کتاب دی او کاغذونو پانی دی نا دا د الله جل جلاله کلام دی چا کلام دی دا رب العالمین کلام دی دا په خیسته شکل کې راغلی او یقول القرآن قرآن کریم با فرمائی عرض بکی رب الجلال پا عدالت کی دا قیامت پر رس چی منعته النوم باللیل ما دی منع کردو دا خوب نا پشپا کی یعنی دا شپی زما تلاوت کو او زما تلاوت دا شپی ناستو نو خوب خو نیک چی تلاوت کو نو خوب نو منع کردو یا دا غرمی سو دا قیلولی پر ٹائم کی دا غرمی پر ٹائم کی دا خوب پر ٹائم کی تاس تلاوت کوئے نو دا غرمی دا خوب نے تاسو منع کردی سو چی دا شپی تلاوت کی نو دا شپی دا خوب نے منع کردی خو چی خوبو کی تلاوت کرنا چی خوب خو پی لگ قربان کی کرنا ځکه چې دا قرآن شریف په سفر مې منعت النوم باللیل ما دې د خوب نه منع کړو د شپې نو قرآن شریف کله کله داسې وکړي چې د شفاعت کې خو د قرآن شریف راشي چې قربان کې د قرآن شریف په تلاوت باندې خپل خوبونه نو قرآن شریف به بیا خبره کې رښتیا کوي چې ما دې منع کړو د خوب نه پشپا کې فشفعنی فیه نو بس زما شفاعت قبول کړه د مبارک یعنی زره د شفاعت چې کم کوما نو دغه شفاعت سوکا دا قبول کړه رب الجلال تعالی دا قران کریم هم دغه شان فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه و وسلم بربی او فرمایل چې فیشفعانی نو شفاعت به قبول کړي شي د دوانو د روزي شفاعت هم الله پاک قبول کړي او د قران شریف د قران مجید شفاعت هم الله تبارک و تعالی قبول کړي